منم عیسیٰ منم موسیٰ منم منم ذبیح اللہ منم منم خلیل اللہ منم ہارون منم قارون منم دہر دور قانون منم ہارون منم قارون منم دہر دور قانون منم پدین محمدی اما خو بیا هم دوزخی اما منم اندے زچ دی دنیا ترالم وقت کې شوه می اذان دی د ظالم وزیر اعظم نه غریب چڼې را تګران دی بس د ټرمپ او د مودي نه یو پسله قیمتي موضوع به نظم دوزخ ته ځکه خیر جنت زه دین منم قرآن منم زه دین منم قرآن منم زه ستا واړه یاران منم زه دین منم قرآن منم زه ستا واړه یاران منم علي منم عمر منم صدیق منم عثمان منم د زړه نه اهل بیت منم مین په دوی بیخي یمه خو بیا هم دوزخي یمه زه زکه ډیر زیات ګناهګارم خدا الله شکر گزارم الله پاک رحیم کریم دی زه د پزر امیدوارم زکه لږه خطاو کم سمدستی په توبګارم په ناموس د محمد سر بیللو تم تیارم دا یو سونلوي اعزاز دی چې په امت کې خوشمارم په وطن باندې چې ننګي را پاسېږم جذباتي یم زه به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم منم زه منځ کوم زکات منم قرآن منم مشکات منم زبور منم تورات منم حکمونه د جهاد منم ابو داود ابن ماجه منم زهر صحیفه منم ابي داود ابن ماجه منم زهر صحیفه منم منم صحیفه منم زوال معجزه منم منم صحیفه منم زوال معجزه منم ماران منم چینه منم ولیان سلسله منم د عقل نه خالی یم خو بیا هم دوزخی یم دوزخ نه منم ملګرو چې زما د پاره جوړ دی زما هر کافر دشمن دی زما هر مسلمان ورور دی که عرب دی که عجم دی او که سپین دی او که تور دی ما خدمت کړی د پلار دی ما خدمت کړی د مور دی زناکار او شرابي او منافق نه میړه تور دی په نظام مصطفی معین شوی قدرتي موضوع به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم مصر د کوڅې قصه د ښکلي زلیخي قصه یوسف لیده د شپې قصه په خوب کې د هغې قصه د مصر د کوڅې قصه د ښکلي زلیخي قصه یوسف لیده د شپې قصه په خوب کې د هغې قصه په سور ور کې د ټال قصه منمه د بلال قصه په سور ور کې د ټال قصه منمه د بلال قصه مین په حبشي یمه خو بیا هم دوزخي یمه چې په غرونو اسمانونو او دریابونو حکومت دی سونه لوی انعامه ده سونه لوی سلطنت دی دا یو میندو نه زیاتې چې زما سره محبت دی د یوې مور د خپو لاندې داسې وایي چې جنت دی دا د ګپ خبرې نه دي دا رښتینی حقیقت دی الله یو دی لا شریک دی بس په کلک شهادتي یم زه به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم گناہ نک کوم اس غم د دنیا نک کوم ستم ز پچا نک کوم غنم و لغلا نک کوم د ذکر ریا نک کوم د فکر سودا نک کوم د مکر جلا نک کوم د قبر خندا نک کوم اس غم ز د چا نک کوم بس دم په مولا نک کوم یاران وای ولیما خو بیا هم دوزخیم وسراشي چې شاعر وای کاوا کې لوخي و ته چاچي شازلمی په پښتونخوا کې پښتني پیغلې ټولې د آیا نکړلې پاکي ته چې داسې شاعري کې نوې نسل به تباه کی ته په دواړو سترګو لوند شي ته په دواړو غوږو کوم شي ته په ژبه باندې ګونګ شي ځکه چې شاعري نه کوم او نه شیطان شرارتي یم زه به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم